د یو رو سوال کړی دی چې د دیسی مولا او امام خواته د تلو څه حکم دی چې هغه د جادو اثرات ختموي؟ نو د خواله مونږ تلی شو که نه؟ الجواب د چا خواله تلی د دې دپاره چې د جادو اثرات ختم شي، دا به دوه قسمه دي. یو هغه انسان دی چې شرعي دم، قرآني آیات، اذکار، دعاګانې واضحه هغه په یو انسان باندې وي، نو دې خو ښکلی کار دی او ښه طریقه ده، هیڅ حرج دې کې نشته. پر به خپل شروط دي، لکه د زنانه خو ځان لري، خو عام شروط دي چې زنانه د یو سړي سره یوځای کېدی نشي، یوازې لاس پی نشي یخودی، هغه جدا مسله ده. خو دا پکې شرط دی چې شرعي دم به وي. څه وایي؟ شرعي منتر منتر به نه وي او پټ پټ به نه وي. دا پټ پټ چې وي بده کسی چلی وایي، لږ آواز تیز کړي نو د نور څه وایي. موږ یو کس دم اچو زما به مخ کې بل کس باندې او په دې کې ګری ورځې لاسې ښودو په دې غوږ کې ودرېږي. او نو چې ما به ته داسې وکړ چې یعلم یو ټکی به اخرې وي ما لکه ته د آواز تیز که ته څه وایې ته ولې آواز زما نه روکې؟ د آواز تیز که چې زه یې واورم یو خو به خبره یقیني شي، دویمه طریقه به درنه زه مې زده کړم. ته کوم آیتونه وایې، کوم اذکار وایې، نو ستا خواله به سبا له نه راځي. ته به هم درې دوکان نه خلاص شي او موږ ته به هم طریقه معلومه شي. دا چې پټ پټ لګېږي که نه، آواز نه تیزوي، د دې څه منتر منتر وایي. نو که شرعي دم اچوي د شریعت په حدودو کې دن نه، بیا صحیح ده. دویم قسم هغه خلک چې هغوی جادو کولاوی د جادو استعمالولو سره د دوی تلله د دوی خواله تلله حرام دی او بعضو حالاتو کې کفر دی. حدیث کې درځي من اتى عرافا، صحیح مسلم کې دا حدیث دی چې څوک لاړ په یو جادوګر کوډګر نجومي پسې، فسأله عن شيء صرف دې تپوسکو خبر ولا منی نه، خو صرف څه وکړو تپوس یقین پې نه ساتي، څومره غټه سزا ده ګوره. لم تقبل له صلاة 40 ليلة سلويخ ورځې ولا الله موز نه قبلای. صرف دې تپوس بازوی کې نو ګوره مې کتول به هم نه ځي. هلته استثناء صرف علما او دعاتو ته ملاوي دي، یو عالم وي زه زما د دې سړي حالات ګورم چې خلکو ته واضحه کړم، جدا مسله ده. خا یو سړی لاړ، امام احمد بن حنبل رحمه الله حدیث سره په مسند کې او پای کې دی، من اتا کاهنا او عرافا، څوک چې په کاهن جادوګر کوډګر نجومي په دوی بسلا، فصدقه بما يقول، او دوله بری خبر یقین مو کو هغه ته دي سبو کې دي سبو کې دابو کې دوله منی ده هرس، فقد كفر بما انزل على محمد صلى الله عليه وسلم، ودي سلي د قران نه انکار وکاو کافر شو. بل خبره جادو په جادو باندې کولا وهل د دې مبارک خاص حدیث راغلی په سنن ابي داود کې، دا حدیث ته جابر بن عبد الله رضی الله عنهما رسول صلى الله عليه وسلم داغه نه چاته پوسو کې د نشری مبارک او نشره په عربی کې وای جادو کولا وهل په جادو سره. رسول صلى الله عليه وسلم وتي هو من عمل الشيطان، دا خو شیطانی کار دی، دا بنه کوي. یو سړی زه جادو نه منم، یعنی دې سي نه منم چې زه دا جادو په چا کوم نه، دا کوډي موډي قصې نه کوم، دا قسم کارونه زه نه کوم، زه دې ځان لري ساتم. خو د دې پلاني خواله صرف دې د پاره زم چې په ما چې کوم سرت دي چې دا ختم شي. هغه سړی څه دی؟ وي هغه هم کوډګر دی. نو ته چې د کوډګر خواله لاړې، مطلب دا دی چې ستا په یقین شتي چې ده که نه، چې ستا په یقین نه ته به د جادو کولاوالو د پاره هم نه وی تلی، خو د جادو کولا وهلو د پاره چې ته په هغه پسې ځې، مطلب دی چې ستا په یقین دی. نو بیا دغه حدیث تیر شو، چا په یقین وکړو نشي چلېږي، قرآن نه انکار وکړو کافر شو، او چې چا په یقین نه کو اسې لاړ څلوېښت ورځې لمونځ نه قبلېږي.
والله اعلم.